د اسلام د امن فلسفه هغه د حق ورکولو ده. همیشه د پاره چې کله ته بل ته حق ورکې او په خپله خوښه یې ورکې، دې سره مینه محبت پیلویږي. او چې کله طلب د حق کیږي، لکه د یهودو او د مغرب دغه فلسفه ده، د ښځو حقوق، د ماشومانو حقوق، د مزدورانو حقوق. ښځې ته وایي حق وغواړه، نو هغه خاوند نه وایي چې ما ته حق راکړه، هغه بیا پوهېږي نه په حق غوښتلو باندې، خپل حق ورته معلوم نه وي، د اسلام د قوانینو نه خبرې، نو د ښځې او خاوند په منځ کې جګړه راشي، پریشانۍ نه راشي. دغه شان مزدور ته وایي ته حق وغواړه، نو هغه چې د خپل مالک نه حق غواړي، نو ته پته لګي زما څنګه حق دی او څومره حق دی. نو چې کله مطالبه د حق کوي، دې ځای کې دا خطا کېږي او دې ځای کې جګړه راځي. نو د مزدور او د مالک په منځ کې جګړه پیدا کړه، د ښځې او د خاوند په منځ کې جګړه پیدا کړه. لکه اوس عام مونږ بچ ته وایو چې شابه د پلار نه ته حق وغواړه. دې زمونږ په معاشره کې شیطانت وایي، فساد خورول وایي، مفسد سری کار دا وي چې هغه بچي ته شیطاني کوي چې ورشه پلار نه حصه واله، پلار نه حق وغواړه. حالکه د پلار سره ستا څه حصه ده؟ تا هغه سره څه حق دی؟ پلار ګټلی د هغه په اختیار دی او هغه ته حق حاصل دی، که درکوي او که نه یې درکوي. لیکن بچي ته وایي چې ته حق ورکړه، ته حق د پلار وپېژنه. مالک ته وایي چې د مزدور حق ورکړه. زمونږ نبی مهربان صلی الله علیه وسلم څه فرمایي؟ د هغه د غوښتلو نه مخکې وي چې د هغه خوړل او اوچه شوي نه وي، هغه کار وکړو یو ځای کې ناست دی دمه کوي، چې دمه یې لا پوره شوي نه وي، هغه ته هغه پیسې ورکړه خپل حقه. نو دقه د مغرب فلسفه ده حق غوښتلو، او دا د فساد فلسفه ده. د اسلام فلسفه د حق ورکولو ده. خاوند ته وایي ښځې ته حق ورکړه، پلار ته وایي بچو باندې خیال وساته، د بچو حقوق ادا کا. مالک ته وایي د مزدور حق ورکړه، د هغې خیال وساته، روژې کې پې نورم نرمي وکړه. زمونږ دین د دغه شان ښایسته ښایسته خبرونه ډک دی. او بیا مغرب په خپل حق نه پیژني او نه یې چاته تر اوسه پورې حق ورکړی دی. دا اوس 2024 او دې نه مخکې 2023 کال نه وګوره، د فلسطین حالات وګوره، فلسطین کې د ماشومانو حالات وګوره، هلته د هسپتالونو حالات وګوره، چې کوم خلک هلته پراتو پناهګزینه، د هغوی حالات وګوره، په هغوی باندې بمبارۍ وکړي، د هغوی نسل کشي وکړه. هلته خو دوی نه د ښځو حقوق راپورته شو، نه د ماشومانو د حقوق والا راپورته شو، نه د معذورو بوډاګانو او ضعفاو د حقوق والا راپورته شو. هلته خو خاموشه دي. دوی فقط د فساد دپاره هر ځای کې اواز پورته کړی دی. او زمونږ ساده مسلمانان، د مغرب نه متاثره مسلمانان او خاصتا منافقان، هغه دقه اواز کوي چې غرب کې حقوق ډیر دی او دا دي. هغوی فقط یو تماشه جوړه کړې ده، او خصوصا میډیا هغوی سره ده چې کله مسلمان ملک یا مسلمانان یو خطا یو غلطي وکړي، نو په میډیا باندې خلکو ته مخې ته کړي، ټوله دنیا هغه وګوري. د دوی نه چې کله ورانې وشي، دوی چې کله غلط کار وکړي، هغه بیا میډیا نه ښیي. لہذا د مغرب نه مو متاثره کیږي. اسلام چې کوم حق مونږ ته راکړی دی، او اسلام چې کوم قانون مونږ ته راوړی دی، او په اسلام کې چې کوم د ژوند تیرولو کوم اصول ښودلی شوي دي، دا کامل دي. دې سره امن راځي، دې سره سکون راځي، دې کې خوشحالي ده. تاسو چې کله سورت نساء وګورئ، د زنانو څومره حقوق الله تعالی بیان کړي دي، د ماشومانو حقونو باره کې څومره اواز الله تعالی پورته کړی دی، خاصه د کمزورو یتیمانو باره کې څومره حقوق الله تعالی بیان کړي دي. تر دې پورې چې په حالت د جنگ کې چې دشمن سره جنگ وي، اسلام موږ ته څه وایي چې دشمن ماشومان به نه قتلې، د هغوی ضعفا به نه قتلې، د هغوی دیني مشران هغه به نه قتلې. دې ته ویلی شي امن. دا موږ ته اسلام وایي چې دا د هغه حق دی په تا باندې چې امن ورکړي. حقدار ته حق ورکړه، دا د اسلام اواز دی، او دا د اسلام هغه فلسفه ده. د مغرب حق واخله، د چا نه یې والم، هر چا ته حق واخله، که حق دې کېږي او که نه. خو بس دوو کسانو منځ کې نفرت پیدا کول، دوه کسان جنګوله، ښځه خاوند سره په جګړه، بچې د پلار سره په جګړه، ګاونډي د ګاونډي سره په جګړه، او مزدور د مالک سره په جګړه. دا اسلام نه غواړي. اسلام د امن دین دی او د خوشحالو دین دی.